اتا سره کلتوسو دانه کتل شي دلته کی چکه مستوا لاغری او اغوی الف خان شیرپاو په ډاګه کو هغه په ټارګټ کو لري نقاپوش راغلی دی او کې محله کې تاسو کړی دی دا غنه پسې چکم دی په ور باندې ډزی کړی دی او مه پاتې کېږي تر کومې به تاسو د بزدلتوب جون کوي چې یو سړی مولیدو خودنه وکړي د سمګلر خلاف مې خبره کړې ده د سودی خلاف مې خبره کړې ده د کرپ سیاسي کس خلاف مې خبره کړې ده د کرپ افسر خلاف مې خبره کړې ده بیا به ام کوم بیا به ام کوم بیا به ام کوم تر مرګ به کوم السلام علیکم استاد سرور کاشف خان صاحب تاسو په خدمت کې جیو نیوز په شیشه باندې حاضر یم عزتمند او په دې محل باندې 400 علاقہ شیرپاو کې موجود یم په شیرپاو کې پالب خان شیرپاو باندې پرونی یو داسې حمله شوی را چې هغه په ټارګټ کېدو داغه په کور باندې وسلوالو ډزې کړې دي او وسلوال چې په خپل تخته کې بریالي شوی دي تر اوسه پورې هغه لا کسټډي کې نه دی غوښته چې تاسو کتل شي جی ردی په کور باندې کوم ډزې شوی دي تاسو د کلتوسو دانه کتل شي دلته کې چې کوم وسلوال لاغري او هغه الف خان شیرپاو په ډاګه کو هغه په ټارګټ کو خو په هغه محل باندې هغه په خپل کور کې نو موجود د دې په کلی کې یو مړ شوی او هغه په جنازه کې مصروف او جی دې ټیم کې موږ سره الف خان شیرپاو موجود د چرسدي او ډېر نامور صحافي او سوشل ورکر دی هغه معنی په تیر شپه معنی ډزې شوی دا هغه په کور باندې واغې بچي وی دي الحمدلله چې ملګرو د دواګانو سره هغه سیفتي په دې محل ما سره موجود دي پیخه ته په کم نظر ملګرو چې راوستول لغلي تاسو په کور باندې هغه ډزې کړی او بیا په تخته کې هغه چې بریالي شوی دي کاشف صافی استاد رضیات مننه کوم استاد کتونکو استاد مینوال ورسره د پښتونخوا د ټولو صحافیانو بیا د 400 صحافیانو د خپل سیاسي ډلو مشرانو 400 سره تعلق ساتي او کم رابطی کړی دي ضروری غنمه چې زه د ټولو مخ کې دا غوښ شکریا دا کم چې په دې سخت وخت کې په دې غم کې چې کم دې زما سره ډیر غم راځي ښکارا کړه مختلف زنمونه خپل منو ډیر زیات دي کاشف صافی تاسو لیدل دا په 13 ورځ چې کم دې د پینځونه والے پینې مترمنځ زموږ په کلی کې مړ شو جنازه کې زه موجود ما درې نقاپوش راغلی دي او کې محله کې تاسو کړی دی دا غنه پسې چې کم دې په ور باندې ډزې کړی دي او ډزونه پسې کم دې هغه بیا تختیدلی دي اوس خلک بوج یاره سو وجره دا وجه دا وجره خوځش کاشف صاحبي ستاو د مایک په وجه باندې زدا ویمه چې دا من کم کار کو د زمون نه الله پاک اخلي خو پیسو له شهرت لمکونو یو سړی دی الف خان شیرپاو سټډي کې چې د کم زین روچت شوی دی کم زیته ورسېدو په دې حالاتو کې دی د کم مرحلو سره مخ شو ما سره ترونه رونه او خیګان دا ټول روان دي اول را سر روان دي چیرې ته وزدا خبرې لګې سمې کوو بد مړه خلک به خدغه کې دا واغه لکه خپل لخه پکېږي کنه ول دنیا کې یو نظام روان دي په دې پاکستان کې روان دي ظلمونه کوي بس کوي دي بس ته چې څونه پورې وسته خو زه په سید وسنه چې کم دینو زیات زما او زم چیرې زم چپ شمو تم چپ نه دي معاشره به اواز څوک پورته کوي نو عمدغه وجه دا چې زمونږ دغه حق وینا چې کوم دا دغه د پاره دغه بوزدلانه حرکت شوی دی زما د يرول کوشش شوی دی زما د دم کول کوشش شوی دی زما د چپکول کوشش شوی دی خو هغه ته زه دغه ما چې خپل دغه خاطر د جمع ځان سره ساتي او پدی خربو باندې او پداسي ټکنیکو باندې تاسو ما یې راوینو دا تاسو خم خیالي ده ان شاء الله تر کوم چې ژوندې ما حق می ویل دي او استاد شان او حق په ویم استاد شان تی ملګری چې نن زما دي درد راځي زما د سلاب زاید پر راځي په خپل راځي او اغالي د کاته خدمت ویني او دا مجبور شي چې یره زالب خان شیرپاو لاړ شي موغه سره غم راځي مو کوم خبره مو سره کوم دا د ملګرتیا او د ډاټ چې کم دنو اعلان مرته کومانو دم دغه وجه د نور ما کې څه خوبي ده دا دغه حق وینا خوبی درا کې نو ما کې هیڅ خوبی نشته چې زه خان سپ تاسو ته سونه وخت را ترډس ملاوېد چې تاسو په دې کې ویواته درخواست هم کړی لوکل چې کوم تنظیم به رقم چې الله چار ور کړی نه یا تاسو په درخواست باندې ولې عمل نه کوي تاسو په چې هغه پیخه دې ته ورسېد چې تاسو په کور باندې وستاول چې کمرال او تاسو په کور باندې حمله وکړو ډز یو کلو په هغه او تختیدل نه یا هغه کې پولیس کاروي کړی دا وستاول چې کم راغلي دې خلاف سو شروع دي ته حکومت طرف کاشف صافی خپل پښتنه مکلا چې کوم دینو ما خو 99 کې صحافت شروع کړې 2010 نمخ کې چې کله پوزي عملیاتو په دې قبایل سیمو کې چې کله زما دکان اوس وزیدو دا غ ټیم نه زده ترټ سره مخې موزه خمیش دا یو خبره کوم خو مرد چالاس کونه زما په قبر به غټي غټي ونی ولاړې وي کوم د درخواستونو ذکر چې ما کړې دي د تیر واتو میاشتو راسي مختلف
سوشل میډیا باندې کسان دي دا غوی باقاعده ما یو لیست جوړ کړی دی چې غوی قسم قسم خبرې کوي قوم را پاری دی قتل کې دی تاسو څنګه پرېږ دی دی چې کوم دی داسې داسې نو دا غوی په ضد چې کوم دی زما سایبر کرائم ایف آی اے عدلیہ پولیس دا غوی نه ډېرې سختې ګیلې دي هغوی ما ته انصاف را نه کړ او کیدی شي زه مړ شم نو زما په مرګ باندې دوی ما ته انصاف را کړي نو دغه ترټس خو ما سره روان و سچو سو پورې چې دا ناوړی حرکت دی نو دی ناوړی حرکت کې زه د دغه حق وینا وجه ده نو اوس زه چاته ګوته ونیسم هغه په پلانکي باندې زه دعوه کومه کیدی شي پکې نه وي زه بې ګناه چې کوم دی په چا ګوته کېرم په بل باندې د سمګلر خلاف مې خبره کړې ده د سودی خلاف مې خبره کړې ده د کرپ سیاسي کس خلاف مې خبره کړې ده د کرپ افسر خلاف مې خبره کړې ده بیا به ام کوم بیا به ام کوم بیا به ام کوم تر مرګ به کومه نو اوس هغه کمی خربې چې مختلف ترټس دا سره لال چیرې مونږ به تعالل کو مونږ به دا کو دا ترټس ما ته راغلي دي خان صاحب اسې څه غړې سو وجوهات کې دي شي سو وجوهات په بنا په تاسو مې دا ټیک شو اې تاسو څه غړې چې دا سو وجه کې دي شي کاشف صافی وجه خو مې درته خو چې حق وینا دغه شعر چې پرې کړې خده دغه جبه په چاړه د قصاب حق خبره چې د زور مخ کې کولې نشي د حق وینا او ظالم ته ظالم وین جابر ته جابر ویل د مظلوم ملګرتیا او دا د صحافی کار دی او الحمدلله پړم سارمان نشته دی دا دومره وخت پورې چې لاړو دا سلسله ده نو صرف د دغه حق د وینا چې کوم دی دا سزا ده خو ما سره اوکا خو زما دار نن قام قبیل رشتہ ټول محله کلی دا دې ټول پریشانه که څه دې وکړل د دې خلکو هم دې ماشومان و مزار لګي د دې زنانو تور سر هم ازار لګي دا ختمونه روان دي چا کړی دی نو خدای به راته داسې شرمنده کوي او د پولیس نم پر زور غوښتنه ده چې په دې کې پوری چې کوم دی اکشن واخلي او دا کوم خلک دې کې ملوث دي خان صاحب د پولیس ته کاروایی له تاسو مطمئنې چې دا کسان چې دوی ته به دوی ورسي یا دوی نیولو کې به دا کامیاب شي پولیس کاشف صافی سو پورې چې د پولیس خبره ده په رابطو کې نو ڈی پی او چار سدا ایس پی انویسٹیگیشن سجاد خان ڈی ایس پی خالد خان ایس ایچ او عمرزے مسعود خان مسلسل د پرون نه چکم دی پرابطه کیم دی او دی زین خوزیدلیم دی خپل تفتیش کی روان دی کلی کی ماشومان دغه خلق لیدل دی خو نن سبا دام جیبا خبره د چیر منګ سسی کو نو منګ چپ پاتې شي وزه د خلکو ته همیشه دا غوی جبه جوړه شي مجه چپ م پاتې کیږي تر کومه بتا سو د بوز دل توپ جون کوي چې سړی مولي دو خود نه و کې د الله نو یریږي د انسانانو نه نو الله سره ما ملا ټیک انسانانو سره نه د دین انسانانو نور څه کار دی خو ارسه ته په شک نظر ګوري نو پرابطو په لخاص سره مطمئن یم خو لاسه کامیابی نه تر لاسه شي د جیون نیوز پس کریم افغان صاحب سم مطالبه کوي د حکومت وخت ادارو نه سم مطالبه تاسو کوي هغه مطالبه چې کوم ز پښتونخوا د ټولو صحافیانو مطالبه ده چې صحافیانو ته تحفظ ورکړي شي صحافیانو ته سکیورټي ورکړي شي په دې واقعیا کې چې کوم دی صحافیان سنگوي 780 دی پکې شامل شي دې کې چې کوم دی د پولیس به حصے دی پکې خوم اوغندي شي د غي په ضد دیم پکې کاروي شي او دې سره سره چې کوم دی دغه قاتلان دغه قاتلانه ناول خپل کردار ته ورسي نو دغه دی پوری گرفتار شي قوم ته دی خو یو د دوی دی مخامخ شي چې یاره د دوی کم داسې عناصر وو داسې کم مقاصد وو چې دا ناوړه پیښه کوله دا خوب و خراسې پیل کړه نو دغه غوښتنه هم ده او دغه خپل قوم سره خپلو مینهوالو سره د جیون چې څونه کتونکي دي هغوی ته دغه وایمه چې انشاءالله حق به وایو حق ملګرتیا به کوو او په دې ناوړو حرکتونو باندې څوک مې نشي پشا کول ډیره مننه جی تاسو جی د افغان صاحب خبره ورده چې دا کومه حمله چې شوې ده په ټول صحافت باندې حمله را او تر زر چې دوی ته انصاف مېلو چې کوم وسلوال راغلي دي د دوی په کور باندې حمله کړې چې هغه زر تر زر گرفتار شو دغه خلاف چره قانوني ګامونه پورته کړي پرو کاشف خان صاحب لا ورکه اجازه په لوی لاس پارم د الله په امان